بسم الله الرحمن الرحيم. دوستانو نن موږ یو داسې کوچنی وای ویډیو کو چې هغه موږ ډیټا ډاونلوډو، نو پر هغه ډیټا باندې بیا موږ کار کوو. نو هغه چې ده د اوپن سټریټ په نامه باندې ده. دلته به راز د ټولو مخکې به ګوګل ارت خلاص کو. په ګوګل ارت کې بلته موږ ورکو اوپن سټریټ میپ. اوپن سټریټ openstreetmap .org دا چې موږ ورکې موږ به دا اوکی کو. دا چې موږ اوکی کې موږ سره به دا اوپشن خلاص شي. په دا اوپشن کې چې دا کوم اوپن سټریټ میپ دی پر دیوال به موږ کلی کو کو زموږ سره به کوم میپ چې دی هغه به خلاص شي. نو دا د آلریډي دا ما پلان مخکې چې کړی دی، نو دا زموږ سره د کندهار میپ خلاصولو. نو دا ته کولی شې چې ته زومم کې دا ګوره اوپن سټریټ میپ دی دا. نو پر دې باندې بیا که چیرې موږ غواړو چې پر دې باندې موږ نور مخ ته بیا کار وکړو، یا دا موږ ډیجیټایز کړو، یا په دا کې موږ سیټو بل علاقه دې شي دپاره وښیو، یا په دا کې موږ نوی روډ اېډوو، یا بل شی اېډوو. دلته مثال یې کودایي کړو، یا پول دا الکتریکل پول اېږدو. نو دا هر شي دپاره داسې پر دې باندې بیا مخته موږ نور کار کولی شو. دا کو ګورو نو نور که زوم کې دا دلته اوس دا نور زومیږي، نورم زومیږي. نو داسې دا ډیټا به موږ د اوپن سټریټ میپ موږ څنګه ډاونلوډوو. مثال دا ایریا چې ده، یا دا علاقه چې ده، دا زه د کومه ډاونلوډومه. نو دلته به راشه د ټولو مخکې دا کم شیر بټن چې ده، پر د شیر بټن موږ کلیک کوکو. یا د دې کیز یا لیجنډ موږ ګورو، هغه هم د دې داسې موږ کتلی شو چې مثال د لینونه د سور لین چې ښکاره کوي، د نور لینونه چې ښکاره کوي. نو هغه ټوله د دې څه موږ ته معلومیږي. دا مثال دا علاقه چې ده، دا فارست دی. نو د دې څه موږ د دې لیجنډ هم کتلی شو، دا کم کیز چې دي، کم دا موټروی چې ده، سیده یا مین روډونه چې دي، یا کوم د ټریک روډونه چې دي، ریل ګاډي یا نور چې دي، بریجونه چې دي، دا ټول موږ د دې ځای څخه کتلی شو. او دویم بیا موږ کولی شو دا ډیټا زه اوس غواړم چې زه د په دا ډاونلوډ کوم. دلته راز په دې ځای کلیک وکړه، په پی ایم جی کې غواړي، په جی پی جی کې غواړي، پی ډی ایف کې غواړي. مثال زه په جی پی جی کې غواړم، دلته په دا باندې کلیک وکړه، علاقه موږ ته وښیي چې کوم ځای ته غواړي، او دلته دا په جی پی جی کې وکړي. اوس زه غواړم دا علاقه نور سره ایکسټری کم، نور سره وکړم چې مثال دا علاقه دا ټوله علاقه زه غواړم چې دا زما دپاره ډاونلوډ شي. مثال دا تر دې ځایه پورې دلته بیا پر ډاونلوډ باندې کلیک وکړي، زموږ سره به کومه ایریا چې ده هغه به دلته اوس ډاونلوډینګ په دا ځای کې اوس شروع شي. دا رقم موږ کولی شو د هر ځای د راواخو، هر علاقه چې موږ کوو هغه موږ کولی شو چې موږ دغه ایریا چې ده ډاونلوډ کړو. نو اوس زما نیټ هم څه سلو دی، نو بس په دې وجه باندې څه وخت غواړي، که نه دا دومره وخت نه غواړي، بس تقریبا په یوه دوې دقیقې کې کېږي. دا دی اوس زموږ علاقه وسوله. اوس که دا زه وګورمه، دا زموږ سره چې کومه ایریا وله، دا ده زما سره په جی پی جی کې راغله. بیا کولی شو موږ پر دې باندې په ارګ جایز کې موږ کار وکړو، کوم دا روډونه چې دا ټوله موږ ایکسټری کړو، دا کوم نور نیټورک چې دي دا ټوله بیا موږ ایکسټری کولی شو. په هغه کې موږ مزید نور کار کولی شو، پر هغه باندې موږ نور ډیټا اچولی شو. او دویم یې دا دی چې د دې څه موږ کولی شو، دا موږ کوم ځای چې دا موږ ایکسپورټ هم کړو. مثال دا موږ ایکسپورټ کولی هم شو، د دې څه پرې ایکسپورټ کلیکو، بس ایکسپورټ دا زموږ سره دا ایکسپورټ سلو. نو دا رقم موږ اره ډیټا کولی شو. او دویم بیا موږ یوه بله دغه د ویډیو د چې هغه به هم وکړمه، چې هغه موږ دغه ډاونلوډوو، ټوپوژیټونه ډاونلوډوو. بیا به هغه په ګوګل کې راسو، په هغه کې به موږ ډیټا ورکړو.
لیست ویلیس نیکو بمش دیل ورکو ویلیس نیکو میپس ویلیس نیکو میپس دیل مش ورکو نوز مش سره به دا کوم مختلف ټوپو شوټونه دي دا به خلاص سي مثال به دا کې زه دا ملیټري والا به دلته په دې باندې کلیک وکړم دا چې ما کلیک وکړي نو زما سره دا خلاص شو د دې زه سلته بیرته کلیک وکړم او دا کومه لږ ایریا چې دا به زه ډیلیټ کړم در دا ځای پورې دا ځای پورې چې مې ډیلیټ کړل بیا کلیک پر وکړي دوباره بیا کلیک پر وکړي چې دوباره کلیک پر وکړي بیا زموږ سره به دا اپشن راځي پر دا اپشن باندې چې ته کوم سکیل والا غواړې مثال هغه ته ډاونلوډ ولې مثال زه دا سکیل والا غواړم چې ما ته دا سکیل والا ټو پوش ډاونلوډ سي نو دلته دا دی ګوره اوس دا بیا زموږ سره دا پیج خلاص شو اوس به دا کې راځم چې مثال زه افغانستان وګورم چې افغانستان چیرې دی زه غواړم دا د افغانستان د افغانستان ټو پوش شوټونه ډاونلوډ کړم نو دا د ار ټو پوش شوټ دلته بیا د دې ځای سه په بل څه بیا نسو کړی مثال زه اوس غواړم زه دا ټو پوش شوټ چې دی دا ډاونلوډ کړم دا مثال لکندار دا کې مې لکیشن پر دې ډبل کلیک وکړ نو دا ټو پوش شوټ ولته اوس خپل راځي دا زمونږ به ډاونلوډینګ شروع شي مثال په دا ټو پوش شوټ کې موږ کوم د اوبو لیرونه چې دی زموږ روډ نیټورک چې دی روډ نیټورک چې دی زموږ کوم د ایر نیټورک چې دی هغه ټول موږ ته په دې ځای کې ښکار کوي ګوره دا دی اوس موږ سره ډاونلوډ سول بس دا زموږ سره ډاونلوډ سول دا که موږ زوم کوو ګورو دا دی ګوره هر څه موږ ته ښکار کوي کوم کنټرول لاینونه چې دی مثال یو اوبو نیټورک چې دی دا ټول روډ نیټورک چې دی دا ټوله پر دې باندې اچول سوي دي دا به موږ څنګه ډاونلوډ دا چې دلته وکړي مثال دا بیا پر دې باندې کلیک وکړي سیو ایز ایمیج ایمیج سی سول دا چې موږ کې مثال زه غواړم پر ډیسکټاپ باندې وکړم په فیس په نامه باندې مثال ما دا فیس په نامه باندې وکړي په خپل نامه باندې ما سیو کړي مثال دا نه سیو په خپل نامه باندې فایل نیم ورته په هغه په نامه باندې سیو کړي کله کله سیو کله کله داسې اړې وکړي بس نو ډیسکټاپ سیو دا دې زموږ سره سیو شو اوس کله راځه زه پر ډیسکټاپ باندې وګورم نو زما سره به دی سیو پروت دی دا دې وګورم دا مثال د کندهار کوم ایمیج چې ما اوس د ټوپو شوټ چې ما ډاونلوډ کړي هغه دا دې زما سره پروت دی دا رقم موږ کولی شو د ټول علاقې دا موږ داسې ډاونلوډ کړو سټپ بای سټپ دویم وار ورته بیا راسه بیا به بیک سي چې بیک سي دویم وار بیا دا بدا ټوپو شوټ کدا و کدا و کدا و ټول وکم مثال دا لږ لږ ایریا چې راغلی دا ټول ټوپو شوټونه وکړه نو دا رقم موږ کولی شو د نیټ څخه داسې ډیټا راواخو نو خدای دې وکړي چې دا کار وړ مو وګرځي نو که څه سوال په دې باره کې ماته لري نو بیا کولی شي زما څه وپوښتي